د خیبر پختونخوا چې کم ټیمونه راغلي دې خو شکریا دا کوم چې همدغه شانتې په قبایلي سیمو کې تاسو دومره خواري دومره محنت وکړو چې تاسو دلته تکلیف وکړو یو میسج امیر کړو چې قبایلي چې کومې سیمې پتا کې امن راغلی الحمدلله ګراؤنډونه پکې آباد شوي نو انشاءالله تعالی چې قبایلي سیمو چې کوم هغه میسج تللی و چې مونږ پر امن خلق نه یو نن الحمدلله دا ثابت شوه چې مونږ پر امن خلق هم یو مونږ ترقي غواړو خوشحالي غواړو همدغه شانتې نن زه ماښام نه بعد نایټ ټورنامنټ چې کوم دی والیبال کېږي لګیا دی دا اعزاز سردار و هغې ټیم له زه ورکوم چې دا حقیقت دی چې دا څلورم پنځم کال دی کېږي لګیا دی قبایلی سیمه کې زمونږ دپاره ډېره فخر خبره ده انشاءالله تعالی چې کوم مشن کوم ویژن دی الحاج شاه جګل آفریدی و د ټولو قبایلو دپاره نن الحمدلله دا ثابت شوه چې نن ټولو قبایلي سیمو کې امن راغلی دی نن ټول قبایلي سیمو کې ګراؤنډونه آباد شوي نن ټول قبایلي سیمو کې چې کوم دی ترقیاتي کارونه شروع شوي الحمدلله دا هم ثابته شوه چې کوم مقصد دپاره مونږ آئین او قانون ایکسټینشن غوښتو الحمدلله هغه خپل مقصد مونږ پورا کړو انشاءالله تعالی ډېر زر او لږ وخت کې به انشاءالله تعالی دا ټولې سیمې قبایلي ترقی کوي دا به ورته مونږ ثابت کوو او دا به انشاءالله تعالی د خیبر عوام دا ثابت کوي ځکه چې دغو کم منتخب ممبران دي او دا کم خلک منتخب کړي دا به هغه پخپله عوام ثابت کوي چې مونږ صحیح فیصله کړې ده نن دا وخت دا ځای دا ټیم دا عوام دا ثابت کوي چې کم ممبرانو ذمہوري وه هغه خپله ذمہوري پوره کړه انشاءالله تعالی همدغه شان دي مونږ به خپله ذمہوري پوره کوو په هر یو ترقیاتي کارونو کې هم په سپورٹس ایکټیویټیز کې هم په هیلتھ کې هم په ایجوکیشن کې هم انشاءالله تعالی چې څومره نور ریلیټیډ کارونه وي انشاءالله تعالی مونږ به خپله ذمہوري پوره کوو زه په آخر کې یو خوش خبری زه خپل عوامو له ورکول غواړم خاص کر د جمرود عوامو لپاره د هلکا پی کې 106 عوامو لپاره ادا دی چې الحمدلله ما 25 کروڑ روپے منظور کړې د دغه سټیډیم اپګریډیشن لپاره انشاءالله تعالی ډېر زر په میاش کې نن نه دلته و کار شروع شي په انشاءالله تعالی ټول په انډور گیمز کېږي پکې همدغه شان دی چې کوم دی په انډور کې چې کوم دی باسکټ بال شو همدغه شان دی شي بیډمنټن شو همدغه شان دی چې کوم دی ټیبل ټینس شو همدغه شان دی والی بال شو دا به ټول کېږي انشاءالله تعالی همدغه شان دی چې کوم دی 50 لاکھ روپے ما منظور کړي دلته کرکټ اکیډمي لپاره چې دا کې کم اپګریډیشن دی کم دا شینه خراب دی غره بلایټیشن دی لپاره انشاءالله تعالی کار په شروع دی په غمان دی همدغه شان دی 5 کروڑ روپے چې کم دی ما نورې منظورې کړې ریهبلایټیشن دی لپاره چې دلته کم د کارونو داسې خراب شوي یا چېرته داسې صحیح شي جوړ شوي په دا ګراؤنډ کې نو هغه سارټېډ آؤټ کولو لپاره همدغه شان دی چې کم دی ما چې کم دی نور هم په سپورٹس اکټیویټیز کې دوه ګراؤنډونه الحمدلله وکړي او د چپري ګراؤنډ سره څوک سوچ نشي کوای چې په چپري کې به ګراؤنډ جوړیږي الحمدلله دا موږ لپاره د فخر او احساس خبره همدغه شان دی په هولډي کې الحمدلله هلته هم موږ ګراؤنډ انشاءالله تعالی ډېر زر به په کار شروع شي انشاءالله تعالی همدغه شان دی سپورٹس ریلیټیډ چې څومره کارونه وي همدغه شان دی به انشاءالله تعالی موږ دا د پرش پاور جو کو او دا به انشاء الله تعالی موږ سره تر اوسه سپورٹس اصل کې फायदा چې کوم دا د ځوان کول د پاره هغه دا چې هغه illegal activities نه such as drugs نه هم دا غشان ته نور نشي تماشو نه پکې بچي هم دا غشان ته چې کوم د خپل مستقبل جوړا وي شي ځوان کول د سپورٹس activities نه د خپل خاندان مستقبل جوړا وي شي
د خپل علاقې نامه چې کوم د روخانه کوي شي د خپل ملک نامه روخانه کوي شي دغه شان ته ثابت شوی چې قبایلی سیمه چې څومره ځوان کول دی دغه ټیلنټ شته خو چونکې دغو ته فیسلټیز نه وه پرووایډ نو د وجه نه چې کوم دی دا هر څه چې کوم دی داسې بیکورډ پاتې شول خو انشاءالله تعالی و چې کوم تاسو مران تخیب کړي موږ خپل ذمه وري پوره کوو چې موږ ځوان کول دی پر ډېر څه کول غواړو ما هم دغه شان دی نور هم فارغ کړی محنت کړی په نور ډپارټمنټس کې ما پرایورټي دنه په چې کوم دی په ایجوکیشن او په هیلت کې چې زه خپل روان مستقبل له یو ښه ایجوکیشن ورکم د دغو صحت خیال وساتم موږ د هسپتالونه چې کوم دی دا 24 اور سرویس پرووایډ کړي